अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है तुम बखैरियत से रहे। जर जर दा वीडियो शेयर के स्वाद के चिकम यानी दरिया स्वाद ते ख्याल दिन पागे के सैलाब रागल दे और देर देर ज्यादा उबो द स्वाद ने चि दिनो रवान ता सब डिसाइड ता जमा विने डिसाइड चिकम द उबो द फ्लो द दानंसार अगदे न खोदल शवे द इतला रागल द न खुशु के चि सोमरा द ख्याली बगाड़ बांधी उसी दिन के खलक दी आटो दा खबर के बस फल वाड़ो माशुमान चिकम दिन अगर हम सिंधु तम पर दिन इलावा चि दिनो کوم خلک د خیالي په غاړه اوسېږي نو هغوی هم هغوی له هم اطلاع ورکړي چې یاره زر تر زره چې دي نو خپل سامان وغیره چې کوم کورونو کې قیمتي سامان وي هغه دې هم راغونکي دا اطلاع چې د زر تر زره تاسو هغوی ته رسولی شي سواد سره تړلې دریای سواد خیالي به ته دلته موږ چرس ته کې به وي دریای سواد به ته په سواد ایریا باندې وي دغه راغلې داسې نو د هغې په وجه باندې په سواد کې خو ډېر زیات نقصانات شوي دي ډېر طبعي شوی دی خو به هر حال دې خوا چې کوم دا اوبه راځي دا به په خیالي کې راځي نو زر تر زره تاسو دا ویډیو شیئر کړئ او دغه کسانو سره او هغوی ته ووایئ چې خپل حفاظتي اقدامات څونه کولی شي چې هغه وکړي.